روخان لکن ورد دا اسلاپ نمونه دا گران شیخ محمد ادریس سیب دا علوم و خزانه دا گران شیخ محمد ادریس سیب دا علوم و خزانه دا روخان لکن ورد دا اسلاپ نمونه دا گران شیخ محمد ادریس سیب دا علوم و خزانه دا گران شیخ محمد ادریس سیب دا علوم و خزانه دا امام بخاری دے د خپل وخت شک پکې نشتا امام بخاری دے د خپل وخت شک پکې نشتا ډیر زیات دی قیمتي یا یا بنګینه دا گران شیخ محمد ادریس سیب د علوم خزانه دا گران شیخ محمد ادریس سیب د علوم خزانه دا